سلامونه نیکی هلی یا زل بیا خیر اخلاص زمونږ تاسو نن موضوع اس ان ام پی ده د انومریشن د تیوري باقی مندي برخه مونږ تاسو دې برخه کې اس ان پی یا سمپل نتورک منیجمنت پروتوکول باندې بحث کوو. معمولا اس ان پی د نتورک منیجمنت په خاطر یو پروتوکول لا چې استعمالیږي. مونږ د دې په وسیله څه شی کولی شو چې کله انومریشن سرته رسوو دې په اړه مونږ تاسو کوم ټولز کوم معلومات لاسته راوړی شو دې باندې بحث کوو. دې برخ کې مونږ تاسو چې کله اس ان پی انومریشن باس کوو معمولا د انومریشن پروسه چې د اس ان پی په وسیله سرته رسول کیږي هدف دای ترسو یوزر اکاونټ هغه ډیوایسونه چې ټارګټ سیستم کې استعمالیږي هغه د اس ان پی وسیله مونږ تاسو لاسته راوړو. معمولا مونږ تاسو مختلف یوزر اکاونټ چې استعمالو هغه ډیوایسونه چې مونږ تاسو الریډی نتورک لرو د نتورک منیجمنت خاطر دا پروتوکول چې کله په ډیوایسو کې استعمالیږي نو دې په وسیله مونږ تاسو هغه یوزر اکاونټ هغه ډیوایسو ریلیټډ معلومات مونږ تاسو لاسته راوړو. اس ان پی کله چې مونږ تاسو اس ان ام پی په برخه کې خبرې کوو دا مختلف برخې لري. یو لغت څخه منیجر برخه ده چې خپل مدیر په شکل فعالیت کوي او دویم هغه نماینده ده معمولا چې مونږ تاسو اجنټ ورته وایو. اجنټ چې کله مونږ تاسو ورته وایو هغه په ټولو نتورک ډیوایسونو کې مشتمل ده امبیډډ ده هر نتورک ډیوایس سره الریډي راځي. یعنی منیجر خپل مخصوص اس ان پی برخه ده اما اجنټ هغه برخه دی اس ان پی ده چې هغه د نتورکینګ ډیوایسو سره ځي او منیجر چې کوم ده هغه انسټالیږي په یو جدا کمپیوټر باندې. یعنی مونږ تاسو کله اجنټ استعمالو اجنټ د ډیوایسو سره یو ځای راځي او منیجر چې کوم ده مونږ تاسو په مختلفو کمپیوټرو باندې مختلف سیستمو باندې ده سپریټ ځانته انسټالو او دغه څخه بیا استفاده کوو. د اس ان پی لپاره مونږ تاسو معمولا دوه پاسورډونه یعنی خپل ځان سره ذخیره کوي یا د پاسورډو لاسته راوړلو لپاره مونږ تاسو استعمالو چې د منیجمنت سټیشن لخوا مونږ ته لاسته راوړل کیږي. د برخه کې دوه هغه برخه چې استعمالیږي یو ریډ کمیونټي سترنګ ده او دویم ریډ رایټ کمیونټي سترنګ ده. ریډ کمیونټي سترنګ څه کوي دا بای ډیفالټ شکل پابلک ده یعنی هر چاته اویلیبل ده. هر دا کولای شي تاسو دې برخه کې مختلف د ډیوایس سیستم کنفیګریشن وګورئ سرچ کوي او ریلیټډ معلومات وګورئ یعنی دا پابلک ده ریډ کمیونټي سترنګ ده. خو چې کله ریډ رایټ رازو دا یو پرایوټ ده ځکه چې دلته هم تاسو تغیر راوستی شئ او هم تاسو لوستی شئ او هم تغیر راوستلی شئ چې دا بای ډیفالټ پرایوټ ده. نو مونږ تاسو چې کله دا غواړ لاسته راوړو تاسو به د یو ریموټ ایډیټنګ په وسیله د کنفیګریشن کې تغیر راولئ او د دې په وسیله به مونږ تاسو ځان ورسې یو ځای کوو تر څو د ریډ رایټ کوم چې کمیونټي سترنګ ده هغه سره ځان عیار کوو هغه لاسته راوړو. معمولا هکر چې کله استفاده کوي هغه د ډیفالت کمیونټي سترنګز څخه استفاده کوي تر څو هغه معلومات د ډیوایس په اړه لاسته راوړي. یعنی د لومړی چې موږ تاسو کوم ریډ کمیونټي سترنګ په دې برخه کې بای ډیفالت د پابلک څخه استفاده کوي یعنی بای ډیفالت چې کوم کمیونټي سترنګ ده هغه په وسیله معلومات راوړي او بالغ هکر یا اتاکر چې کوم ده د اس ان پی په وسیله د نیټورک ریسورسز لاسته راوړي هغه معلومات چې کوم د لاسته راوړي دغه څخه په استفادې کوشش کوي چې نیټورک ریسورسز لکه هاست راوټرز ډیوایسونه هغه څه چې دوی شیر کړي دي منابع چې کوم شیر کړي نیټورک ریلیټډ معلومات لکه آر ټیبل راوټنګ ټیبل دې تر څنګ څومره ترافیک چې شتون لري دا موږ تاسو کولی شو چې د اټاکر د اس ان پی انومریشن په وسیله لاسته راوړو دغه څخه استفاده وکړو. اس ان پی لپاره مختلف ټول استعمالیږي. یو لږه مشهور ټولو څخه سناپ چیک ده اس ان پی چیک یا سناپ چیک ورته ویل کیږي. د پوسله تاسو کولی شئ یو یا د یو څخه زیاتره ډیوایسونو مختلف معلومات انومریټ کړئ او آوټپوټ یې د یو ریډیبل په شکل نه یعنی کله که تاسو غیر نارمل حالات د اس ان پی چیک وګورئ هغه تاسو ته ان ریډیبل شکل درکې نشي کولی چې هغه متعلق خو اس ان پی چیک د دې ټول خواله ده چې تاسو یو فرینډلی یا هم هیومن ریډیبل فارمټ تاسو درکې تر څو هغه پوسله تاسو سمپلی پوښي چې څه دي. دوه موږ تاسو سافټ پرفیکټ نتورک سکینر دا یو بل ټول د دې برخې استعمالیږي. معمولا دا کوم شیرډ فولډر نه شیر شوی کوم ډیوایسونه چیرې ټرایف شوی پریکټیکلی د دې تر څنګ څومره پروتوکولونو په وسیله معلومات لکه اس ان پی اچ ټی ټی پی اس اس اچ پاور شیل په وسیله څومره معلومات چیرې ټرایف شوی لیګل شوی دي هغه ټول موږ تاسو کولی شو چې سافټ پرفیکټ نتورک سکینر په وسیله لاسته راوړو چې موږ تاسو پریکټیکل برخه ان شاء الله راتلونکي هفته کې کور کوو ګوري. بل موږ تاسو مهم پروتوکول ایل ڈی اے پی انومریشن دا یا لائٹ ویٹ ڈائریکٹری ایکسس پروٹوکول تل کیږي. دا هم یو انٹرنیٹ پروٹوکول ده
معمولا کوم ډایریکټری چې یا کوم خدمات چې دی غواړي یوزر ته وړاندې کی هغه د ډیسټریبیوټډ دی، یعنی تیچوی دی، په تیچوی شکل باندې دی. مونږ غواړو چې د دې پوسلا دغه خدمات چې دی مختلف ډایریکټری چې شتون لري دا لاس راوړو، دا اکسس کو. دغه ډایریکټری برخه چې کومه ده، کولی شي چې یو منظم شکل ریکارډونه ولري، یا هم په یو شکل د هیرارکل هیرارکل مونږ تاسو دی ونې قسم شکل ته وایي، هغه شکل مثال دا تاسو دې ته مونږ تاسو هیرارکل شکل وایو. مونږ تاسو داسې ټول ډایریکټری ښیي، او یا هم لاجیکل سټراکچر، د دوی خپل چې کوم جوړښت ده، د دوی کوم چې لاجیکل خپل جوړښت ده، دغه په اساس مونږ تاسو د ډایریکټری خدمات ښیي چې ډایریکټری لیست کوي. د تر څنګ یو کلین چې کله ال ډی ای پی سیژن غواړي جنریټ کی، نو دوی یو برخه په نوم د ډایریکټ سیستم ایجنټ په نوم یو برخه ده چې د 309 هاتی ټی سی پی نمبر ده، دی په وسیله دوی اپریشن یا کوم خدمات چې د سرور ته لګي او سرور د دوی تر مابین کنکشن اجرا کوي. یعنی معمولا یو کلین چې کله خپل خدمات شروع کوي، هغه د ډایریکټری سیستم ایجنټ په وسیله سٹارټ کوي چې پورټ نمبر 309 هاتی ده، او کوشش کوي چې ټارګټ سره واصل شي. کوم معلومات چې دی برخه کې لاس راځي، یا کوم معلومات چې دی پوسله انتقالیږي د کلینټ سرور پوسله، هغه بیسیک انکوډینګ رولز دي چې موږ تاسو ته بی ای آر وایي. یعنی معلومات تاسو وګورئ په شکل دی بیسیک انکوډینګ رول دی 0110 داسې شکل دی. نو دې لپاره اټاکر معمولا کوشش دا کوي چې ال ډی پی سرور پوسله خدمات پوسله هغه معلومات چې هغه والیډ یوزر نیمز دي، اډرس دا، ډپارټمنټ ډیټایل دي، او دې تر څنګ مختلف معلومات دي چې دغه پوسله کولی شي اتاک سرته ورسوي. چې مونږ تاسو ډی پی ام دی په خاطر به استعمالو تر څو والیډ یوزر نیم، اډرسونه، ډپارټمنټ مخصوص ډیټایلز، د دې تر څنګ کوم نور وینډوز سرور ریلیټډ معلومات چې مونږ تاسو لاسته راوړو. د لپاره مختلف ټول استعمالیږي، سافټویر ال ډی پی اډمنستریټر یو ټول ده چې دې پوسله تاسو کولی شي مختلف ال ډی پی ډیولاپمنټ، ډیپلایمنټ، دغه مدیریت د مختلف ډایریکټری لاسته راوړي. د تر څنګ مونږ تاسو دلته دا سافټویر ګورئ، سافټویر ال ډی پی د پوسله مونږ تاسو مختلف معلومات د یوزر په اړه لاسته راوړو، د هغه ډیټایلز تاسو کولی شي یو یوزر مخصوص معلومات لاسته راوړي. د تر څنګ مونږ تاسو نور ټولز استعمالي، ال ډی پی اډمین ټول، لا اکاؤنٹ منیجر، ال ډی پی سرچ، دا جی ایکسپلورل، دا اکټیو ډایریکټری ایکسپلورل، دا هغه ټول دي چې مونږ تاسو کولی شو چې مختلفو برخو کې د څه استفاده وکړو. بل برخه مونږ تاسو ان ټی پی نتورک ټایم پروتوکول، چې د نتورک ټایمینګ په خاطر، سنکرونایزینګ په خاطر رامنځته شوی، تر څو د نتورک تر مابین هغه ټایم چې کوم کیږي دغه همانګي رامنځته کی، دغه تر مابین منځګړیتوب وکړي. معمولا ان ټی پی کوم پروتوکول نمبر استعمالي، هغه یو ډی پی څخه استفاده کوي، ان ټی پی معمولا ټی سی پی څخه استفاده نه کوي. نمبر د پورت کوم دی اصل درويشتا، او هدف اساسي دا ده چې کمیونیکیشن رامنځته کی. ان ټی پی معمولا ټایم کوم چې ملي سیکنډ په داخل کې کوم ټایم ده په پبلک انټرنیټ کې، دا موږ تاسو شو کوي د اصلي وظیفه ده، او دا کولی شي چې د دې دقیقواله 200 مایکرو سیکنډ په اساس لاس راوړي، یا هم تاسو کولی شي لوکل ایریا نیټورک چې څومره آیډیل، یعنی هغه مختلف سچویشنز کنډیشن وي، دا کولی شي چې خپل معلومات لاس راوړي. مونږ تاسو سره لپاره استعمالو، اتاکر دې اتاکر یا هاکر دې لپاره استعمالي، ان ټی پی سرور دې لپاره کیوري کوي، تر څو هغه معلومات لکه کنیکټډ هاست، څومره کنیکټډ هاست دي، کلینټ آی پی ادرسونه په یو نیټورک کې، دغه نوم د سیستم، اپریټینګ سیستم، او دې تر څنګ انټرنل آی پیز، هغه داخل د کوم چې آی پی ګانې دي هم مونږ تاسو سره راوړو، چې په اساس د ډیم زی یا ډیمیلیټرایز زون کې چې کوم آی پی ګانې داخل کې استعمالیږي، په ایکسټرنل کې مونږ تاسو ډیم زی خي، او داخل کې چې کوم انټرنل سرور سي، یغه آی پی مونږ تاسو لاسته راوړو. د لپاره مختلف ټول استعمالیږي، پی آر ټی جی نیټورک مانیټر یو ټول دی بیخ استعمالیږي، مونږ تاسو مختلف معلومات خي چې تاسو ته ګوري مختلف ټایمونه خي، او د قصتر څنګه تاسو ان ماپ څخه استفاده کولای شو، وار شارک څخه، یو ڈی پی پروتو سکنر څخه، ان ٹی پی سرور سکنر څخه، دا غا نور مثال لري چې د انومریشن ټول په برخه کې استفاده کیږي. بل مونږ تاسو ان اف اس لرو، ان اف اس معمولا یو شاکل اساسي په نیټورک کې چامل کیږي، هغه دا چې د ډیټا سنټرلایزیشن په خاطر استعمالیږي، تر څو ډیټا په سنټرل شکل
نتورک فایل سیستم ورته ویل کیږي چې ډیټا په مرکزی نقطه کې غواړي ذخیره کی نو یا د کریټیکل ریسورس ذخیره کول په خاطر مونږ د نفس څخه استفاده کوو. ان افس چې کله مونږ تاسو غواړو دغه برخې معلومات راسرړو نو مونږ تاسو کوشش کوو چې ایکسپورټډ ډایریکټری کوم ډایریکټری چې ایکسپورټ شوی دی یا هغه کلینټونو لیست چې کوم د ان افس سرور سره وصل دی دغه آی پی ادرسونه هغه ډیټا چې شیر کړی دی د آی پی ادرسو سره دا ټول معلومات مونږ تاسو کوشش کوو چې ان افس نومریشن کلاس راوړو. مختلف ټول استعمالیږي، یو لغه ټول څخه آر پی سکن ده چې معمولا آر پی سرویسز او د مس کنفیګریشن کوم ځای کې چې نیمګړتیا شتون یا مونږ تاسو لیست کوي او سوپر انم ده چې د برخې مونږ تاسو هغه سکرپټ چې د بیسیک نومریشن یا مونږ تاسو د نومریشن اوپن پورتونه دي په دې برخه کې مونږ تاسو ته چای پورتو پاند نه دو پاند د معلوماتو لاسته راوړلو څخه مونږ دې څخه استفاده کوو. بل مونږ تاسو اس ام ټي پی سمپل میسج ترانسفر پروتوکول لا چې معمولا د ایمیل سره استعمال کیږي، کله چې ایمیل غواړي مونږ تاسو ایمیل ولیږو اس ام ټي پی پاپ 3 او ایم اف دغه درې پروتوکول نه دي، پاپ 0.2 اور 0.3 پروتوکول لا انټرنیټ میسج اکسس پروتوکول لا دی پوسله مونږ تاسو کولای شو چې یوزر میسجونه سیو کړي د سرور څخه، میسجونه ډاونلوډ کړي د سرور څخه چې کله ضروري، یعنی معمولا اس ام ټي پی وظیفه ده دی اس ایم ٹی پی چکم دا میل ایکسچینج سرور استعمالی ترسو مستقیم میل دی ڈی این ایس پوسل لاس راوڑی او بیا دی ٹی سی پی پورت 1555 پاساس دا رن کی ممتاز کول شو چے درے کمانڈو پوسل اس ایم ٹی معلومات یا درے کمانڈو نہ سر ترسی چے یوزفل دی ویر وی آر ایف آئی والیڈیٹ یوزر ممتاز تخی ایکس ای ایکس پی این ممتاز دا ایکچوئل ڈیلیوری ایڈریس دی غم میلنگ الیاسس خی او آر ایس ایپ ٹو ریسپٹ یعنی ریسپٹ ٹو ممتاز تاغا دی مسیج څوک ریسپټ دا څوک یا خستون کړه دغه مونږ تاسو ته خی مختلف نور مونږ تاسو ټاپیکونه لرو ڈی این ایس انومریشن یوزینګ زون ٹرانسفر.